بیا خبره سمانه خوره اوس کې دا الله د ورکلو نه الله ډوډۍ هم را کړې ده او چای هم را کړې ده او بیم را کړې نه یو خولی شي اوس کې شي خوره اوس کې دا الله د رزق نه ولا تعثوا فی الارض مفسدین ولا تعثوا فی الارض فساد مکه پز مکه کې لا تفسدوا فی الارض مفسدین ونه خالقونکم مفسدین دا ګران ځای دلته خلک سي تیروزی راوځي اسایا سو عثوان الفساد نین قیل العثو والفساد فما معنا قولی لا تعثوا فی الارض مفسدین سوال کړه دخل کو اسایا سو عثوان معنا سلا فساد لا تعثوا فی الارض فساد مکه پز مکه کې بیا د مفسدین سمانا نو کړه کوټوله وای لا تعثوا فی الارض مفسدین مگر ځای پز مکه کې فساد کو ان کی دا څنګه معنا ده تاسو یا تاسو خپل معنا ده فساد کول جواب دای چې لا تاسو فل ارض فساد مکه پزما کې خالقونکم مفسدین حال لای چې تاسو فسادیان فسادیان خو خروانه مکه اگر صورت خبيث خو ولت خباست مکه و دې دی روان کاری خو تعالی جر در خیر کار نه شي خو مهرباني وکیل تا فساد مکه دې فساد نه مده دې ډېر خراب روزي ویس قتل ویس قلتم یا موسیٰ لن نصبر علی طعام واحد دا دیل بل عذاب ور کئی تنعمت نے محروم کئی یو سڑے چاگا سہر او ماخام مفت خوراک ممی مفت کاک ممی دل شکر ادا کول پکار دی کہ اعتراض اللہ کول پکار دی دل اللہ شکر ادا کول پکار دی سہر او ماخام مفت خوراک ممی من سلوا دی تازه تازه اوبدی ملاوی گی دو وریا دو سوره دو پی زمیداری نگی گٹا وٹا نگی گرزی را گرزی نا مفت خوراک مفت سکاک مفت تیوو مفت دا اللہ رحمونا شکر دا گول بگر پزید آگی دیت ضرورت پیخ شوی دا ٹک دا چی دا انسانی نفسیاتی مسئلہ دا چی او قسم خوراک سڑے بار بار کئی دا آگی نزل موڑ شو دا صحیح دا لیکن کسڑے اگا بدلی نو پکار دا چی لگ د انسانانو په طریقه باندې سوال وکړه د دې سوال خو ځناور سوال ل نصبر علی طعام واحد دا ځناور سوال الله سے کول پکار چې یا الله ته رحمان رحیم تا تا زموږ د کمزورو پته را چې سارو ما خام مونږ منو سلوا خو ست اړې لوې احسان نه پمون نو ته پمون دا احسان مو کې چې دا غي سره سره فلانې فلانې شیرک د دې چا کم سوال کین نام ما غیر سوال کله هغه ته پوس وک کی سوال نو سړی ول بیا را سټ وای استا ته پوس ته یته کی مسله دا غلا دا سوال کولو انداز غلط دی مونږ په خوای او سبق وای نه یو ادیب لیکلو چې زما شوم نو ما و جړل ډیر حکم سیس چې پسې ما جړل نو دا غې نو ما سیوا په والو باندې په جړل باندې وال ډیر خلل بیا یې چلوې شه نو ما ته پته ولګی دا زما جړا انداز غلط و یعنی بنی آدم که جاری ده پلار مور در دیر پا چه ده رحم و که نغلق انداز بدل گیا سو وی وی وصر شروع کی فریاد شروع کی بان شروع کی تو بیا رحم پیدا ہی چیر دا جو دیر میں وو دی خلقم دا غال لے سوال چلنا ورزی اللہ کم انداز دے دیخ ویس قلتم که جتاسو ویل اول گستاخی دا چی یا موسیٰ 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 علیہ السلام مرتضانہ کشرخ کری لکه احترام یو کیسه ظالمانه لن نصبر علی طعام واحد نفی جهاد بلن مونږ چره گزارنه شو غواله بس نور نشو غواله لکه الله تعالی کو اندر کې نست زمیداری نه کوي بار سفر نه کوي تجارت نشته مفت خوره مفت کوي تاسو له دا سوال کوي چې لن نصبر یعنی انداز د سوال کولو غلط مونگا چرے صبر نشو کولے علا طعام واحد پیو قسم خوراک باندے خوراک کیوں نہ رہے خوراکو نہ خود بدی بلکہ وہ اصل اسکاک دے درے مخ وہ بوم دی من و سلوام دی لیکن نو آئیے ودخ دا سوال ٹک دے لیکن دا انداز دری چکم دے در انسانہ انہوں دے در زناورو انداز دے فدع لنا ربکا نسوالو کا زمگ دا پارا دخ پدر ربنا
یخرج لنا چرو باسی زمونگ دا پارا بازی دا حاغینا تم بیتو لردو چی ٹکی یز مکا من بقل آ بقل بقول دا سبزیانو توی سبزی ترکا دیخ اور بے گو دا قاف نے قاف جو کلے بگل بگالا بگالا آگی سپر سٹور دو ایخ چی پہ گیار سموجو دی بگالا دا قاف نے قاف جو کلے من بقل آ ترکارے دی وقصہ ایہا قصہ تراو بادرنگ کیرا ککلی جو دو ایخ کیرا ککلی دا چی دعا یو جائے کہ یہ تبیا تب کی خیارے نو ایخ تب کی جرائی تخ میں خیارے نو خلی کم زی گورو تو یو ترہ دا بل بادرنگ دے دا دوارا ایک نمبر یخ دی درجے اولا کی یخ دی یابس پدے ویا زیڑی پہ بیماروں کے داکار پہ گرم بیماروں کے شربت بزوری کی بنیادی نسخہ کیرا ککڑی دا ارے تو ہم دا یخ سزونا دی غواری بقل غواری قصہ غواری فوم فوم خو کرے تھوم تو ہوئی تھوم تھوم چورتا ہندے کی ہوئی لہسن اگا اور کلے فوم غنم تو ہوئی چلتا غنم پمانا غستل خری دیرا پارا چکٹ پہ اور ڈوڑے جوڑے شی تو فوم دلتا کہتا تو لہسن پمانا دو کی پمانا واخر نے بیا وہ ڈوڑے نہیں جوڑی پکڑے وہ جوڑ سی ڈوڑے پاتی شی پکڑے اوکھلا کا سی نا گوٹی ڈوڑے وہ سر پکاری وہ فوم آ غنم ددے وہ آدس یا آدس مسرو تو ہوئی دلتا مراد ٹول دالو نہ دیکھ ہر قسم دال تھا بس آدس بھی دے وہ فیملی دا وہ بس والے ہا پیاز دے دے اختل مولانا عبدالسلام سے اللہ بھیا زمیندار خلق ہو دی وہ کم دے کھول لے تو چاچا وہ کھول لی اگی طرح وہ قیمت معلوم ہے اور زمیندار ہو بس ترے بادرنگ اور ٹیپر ملے دا اور تیار شو چدا ڈیر قیمتی شعر ہے حقیقتاً دیم قیمتی دیکھے جی انسان مسلسل غوق اخرین آگا یوریک ایسڈ پیدائشی اور بیا جڑونوں کے درد ناراضی لیکن ددیدا خدا سے نو ددی گستاخیم دادا چدا دا اللہ انعام دے دا اللہ پنعمت و معجزہ کی آگا برائی نہیں کم چام اسے سنو گی بدے کہ یوریک ایسڈ نہ پیدا کے دل ہاں جی ہوٹ پیدا کہیں نا سبزی دا ڈیل وے نعمت دا اللہ ڈیل وے نعمت کم کسان چ دا ریڈو کو موگو مریضانی دا میں دے مریضانی اگیلا دا وہ مخ بالکل پر خودل پگار تھی سبزیاں دے خری آ سبزیاں نے کمی چ رزم کے دا پاس کی لان دینا آلو کچالو یا گازرا یا دا سنا کم جزما کے دن نے کی دان بھی خودل پگار داس خود کنٹرول ہاں جی بالکل یورک ایسڈ اضافہ گئی گیس کے میں اضافہ گئی زمک کے دن نہ چکے میں سبزے کی دارے نخری کا چکندری کا ٹیپوری عرص زمک دا پاس چکے میں سبزے ہی نہ دے خری اکثر پانی اکثر پانی کم از کم کم پکے دا علاقہ منگوائی دا تورے دا یا دا بینڈے دا یا دا ٹھینڈا دا زمک دا پاس دا کمی اکثر ساگو نہیں دا ڈیر خ خوراک نہیں دیکھ سبزی خور جوڑ شاید بس کے دا بلکار پر رکھ پوش میں خاص کر دا سپین چرک دے بریلر دا بالکل پر رکھ پوش مجھے ڈیر مریضان را دی ڈیر والا والا آج دا غی تشخیص منگو کنوریس نہیں خسار غرما و مخام دا رونا دے عبداللہ ابرکال روجہ کرا کے نو ارے خپو سر ایک کرتے کہ ماں تو پلانے تکلیف دے پلانے تکلیف دینا مار دیتا وہ چرگان کھول لی بچاؤ روزانہ ہم یہ کھول مارتے دود و شور کا ویسو کا میرا بالکل پرے دیکھ یہ میاں شے پرے ہو چرا بغیر دوایا نہ الحمد للہ 80% ٹک شے ہو پرے دا سیز دا خوش ہے نا ہمارے بگڑی نے خوش خطے کی چرک سرے دگا چھ سرے سرکڑی دا سے فضولیاتی غیر تکلف والا خلق میں جڑے گا چکم شے نہیں خبرتے دا سے نخرم نہ مالا مکو سادہ سی سادہ وہ سادہ چیس کے بسکٹ ہم مخرے ضرورت نہیں تھی ماں پورن ویلی ذائقہ تر مرے پوری کہ تخ شے خورے داغے ذائقہ وہ تر دے دے پوری ہو کہ کمزور ہے دے کھول دے ذائقہ ہم تر دے دے لا نٹول بھی آئے ہو شے
میدے کے جتار سا چولی اگر تو باہر بیا سار غور دے یہ بڑے کے غور دے یہ باتھ روم کے غور دے نہیں مانے صحت میں برباد ہے خوراک کے مزیدار ہولی دی پکی کمی سروالے دی پکی کمی ترسکن دی نہیں مسالے دی کمی اور شوروا دے پکی ڈے رہی شوروا دار سے دنا تو بچے نبی مارے دادا یہ دو منٹوں تو ذائقے دا پارا ہوں گے سو خرو ابھی آپ پاکستانیان آگا واحد قوم دے چیدی تا گیس اشی گیس ٹرول دی دا کوکا کولا نا سر کو لوگ انہیں پہ کے سوڑا وازے آگا سکی دم ربی وقوف قوم دنیا کی بل نشتا آگا ٹول دا سر نوال آخر پوری ٹول گن دے پہ کے مال گوا جی پہ کے سوڑا وازی تا سے چلو کو دانسا دا زمونگا خوراک کلک کی دے کانی پشان ابھی آخری جی کی نا دا ټول مصیبتونه مونږ په دې وجه جوړ کړی چې مونږ ته څوک دا تدریب نه راغی دا تدریب ضروری دی سکول کې کالج کې یونیورسٹی کې مسجد کې هم دا پکار دی چې اوخو دلی شي چې دا شی نقصان دی نه دی خوړل وګه ڈاکٹرانو حواله خو خی خو ڈاکٹران عجیبا عجیب ښه دا ده چې کوم سړی سامع دی زمونږ زما یقین دی چې د قرآن ملګري او منی ده اگر یہ داو کہ جدا کور تے اندر اولی لنڈا خبر ہے دوست کور تے اندر اولی نے کم سے کم دے پنزو سے شپیتو کور نو کہ وہ ختم شی دا بیمارے دی اگر لوئی پس وان دے پس سٹیرائیڈ لوئی اور اسٹرے ورتن دے سٹیرائیڈ ور گئی ول پائے مائیں لوئی پر دوئی شو دے کے سنگ ہے دمرا شیت جوڑی دا ٹول نقصانی سزون دی دا جسمانی طور ڈیر نقصان دے سزونی سبزی خوارش ہے سبزی خور شے ناخورے اس بیماری نراز دا سزنہ دیو قتل بسل لے کے خسے دے عدس خشے دا تو سزنہ خری دا سو گو رہے اللہ رب العزت دا عدس دا پارا دا موسم دے پنجاب تلال شے اس با مسور خلق کو ریبولی زمان خلق پدے پوئی گی نا دا اللہ دے کے سا حکمتو ندی مسور خوڑے ریک نمبر گرم دے گا زمان خلق سے ادامہ خوڑے ریک گرم دے تا تب ندے ویلے تا نپوئے پا گرم پا یخمان دا اخرا دا دے دا پارا چستا وجود کے کم گندہ مواد دے چاگا پا پسینہ کی اوزی دا اللہ جوڑ کرے دے رو تو کہ دے دا پارا دے ناگا پا خوالہ کی اوزی ہے گند دو تکلیف نہ پیدا کی گی تا دے روزو کہ گور اللہ تعالی خٹکی پیدا کی دا والے پیدا گئی دا دے دا پارا چزمونگا میدہ دے روزو کہ یہ خشوے دا پا اولی کی میدہ یہ خی پا جمی کی میدہ گرمی دستا سے دیکھا یخ گرم دیتا اس پر یہ نہ پوئے گے زرانا پوئی داشے یخ دے رہا گرم دیا دیکھا لگے فقہا یو قیدر اچھی ملی باندے تر سو روزے پوری منگا جنازہ کولی شو چکلے پہ جنازہ نہیں شو قبر کی خخشی ہوئی نایرہ پارا قیدہ ہم دا اچھی جمی کی نو جمی کے روزے کمی یو روز پا جمی کے روزے کمی یو روزی اگا درے روزی دا اگے خیٹا گر گرم ہی نو یو روز بھائی زر رجی گیا گی پاولی کی دزمک خیٹا یخ ایخ غار والے کنے تاسو بس مکا گی پاولی کی خلق والے غار کے خوشحال ہے حالت یخ نہیں دے رہی ملے خرابی گی دے رہا ہوں دا پس نوولی کے دیر وزی اور پجمی کی یو روزی دادا اللہ دے حکمت بانے مبنی دا چی پجمی کے اللہ آگا میں وی پیدا کی چی بظاہر آگا یخی لکا مالتا یخ رخ بولے باتیں گرم دے انسان میدا دا پجیمی کی گرمی اولی کی منگلہ عام گوندے ایک نمبر گرم شہر آگئی اولی میدا ایک نمبر یخ دا دا گرم یخ مانے تا سنو پہ دا گرم دا یخ دے وارا گرم ہی گئی یخی ایک نمبر گرم تی بیلے آس را یخ خونا تا ظاہر کے پاگے دو ککی دا یخ دا او ایک نمبر گرم دا تبایی دا دا تب پخاو لما ویل تازم چل تے مبا سے جالی تب مکرے صحیح تب ہو کے چو پہ جنے چے تب سے شے رہے بیا و انشاءاللہ تازو خلق اتر رہے ہیں محتاج چے نبازو گورا داو کا آو کا سڑے پخپل زان پخپل پوئی گی چے ما فلانے نقصان کر رہے دا غی علاج دارے مفردات ہم پہ جندل پگاری چے کم کم بوٹی کے اللہ کم کم شے آئی چولے دے دا دمگ دے علم حصوہ درسونا و خلقو دے کے کول بو علی سینہ دا کس مخلق پدے گٹ گٹ کتابوں میں لکھ لی ٹول پادشی دوست
دی چونکه سیزونه خو خو اختری لیکن د سوال انداز غلطو پیغمبر زوری قال اغه اور تو ویل تستبدلون الذی آیا بدل کې غواړی تاسو هغه سیز هو ادنا چې هغه ډیر معمولی دی بلذی دا سیز په بدل کې هو خیر چې هغه ډیر غوره دی معمولی او اعلی خیر دار اغله د سشی د ادنا په مقابله کې نو خیر منه اوله اوله ته اوله نه وای اوله اوله منه سب سے افضل یو اولای اولا منه پہلا تکبیر اولا رو منه تکبیر که خلق و تا پتہ وی چی تکبیر اولا کسم راجر دے و دا خلق باغی تا حبوان رات لے پسلوری برات لے خورات لے بخ تکبیر اولا باتے نفوت کے دے از امید دا جماعت کے تکبیر اولا تیو شیار ہے کہ عدس کے بیک اپ لگے اولا جدا رے اولا جدا رے اکرہ چی اولا برغ راشی اولا لکا فاولا بیا حلاکت پا مانے گا بات گر نہیں ازدہ کی خلق اولا جدا رے اولا من غورا اولا چکلہ ڈبل راشی اولا لکا فاولا ثم اولا لکا فاولا نار بے اسلوب دائے چدا دا حلاکت دا پر رس انہا اگر لفظ چاہ دا بہتر ہے لفظ دے خوچ کلہ ڈبل ادا شو رسی معاملہ بدل شو احبیتو مصران تا مصر نالتا مراد آگا ملک مصر ندے یو خار بس احبیتو مصران کسے یو خار تا دیو خار مضافات تو ور کسے خار کے اوبا ڈیری گنا گندہ اوبا پکی ڈیری اگا دا فصلوں دا سر اکار کئی گنا بازار خواہی کی گیر چاپے ہیں چیزا کم فصلوں نہیں دا سمرا زرخیزی دا اولی زرخیزی تا گورا قرآن نخلق اقل زکی دا خار اوبا چکے میں بارزی کنا نا با استعمالی کی دا سیراب کولو دا پٹھو دا پارا او ایک ټول انسانی گندونه راضی حیوانی گندونه پکې راضی نه ډېر سروي سره پکې زګه ورته یو خار ته ګوشه فین لکم ما سالتم ال تک اشتر استاو دا پارا غسو سچ غواړې دا مطلب ہے چې تیار پرتی دی زمیداری وکړې بچانو ستانا الله رسول پاتې شو زمیداری خشه ده خصو کې چې کې اغلا الله رسول پاتې شي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي سره یو ولي لګه صحیح بخاری حدیث ہے نے فرمایا دا چې کم کور ته لړ شي حالت نه دین رخصت شي زمانہ او قومی اتحاد او مشران ته بیا دی خدای نه خاص شي او یو مدي کې کا وسر نیادی چې ناغه ته پته وځي دی یو څه قباحت ده لګلا حدیث په استعمال او دی په خلاف مولا کا وسر نیازی ده په جن ده پیپلز پارٹی والا در مولا مودودی شاگرد ده بنیادی طور مولانا کوثر نیازی تو مولانا مودودی پرورده ده جاوید احمد غامدی بنیادی طور تو مولانا مودودی پرورده ده امین حسن اصلاحی لے دیر اس تو راغل ده بنیادی شاگرد دار مولانا مودودی ده نا بدا حدیث بے آدی خلاف استعمال ہو حدیث بے لکھو چھے حدیث کے دار آدی چھے کم کور تو یہ بنا نہ ہوتی نہ انہیں دین رخصت شیخ ادے مطلب دو زمیدارے بد نو بیان اول پکڑا تنبیہ ہوا چ اکثر خلق زمینداری شروع کی داغین اللہ اور رسول پاتشی بیا منزنا پٹی کی گئی پپولا وارنے گئی مسجد تن راضی نہ حقیقت و ضربت علیہم الذلۃ والمسکنہ ضربت علیہم ضربان علی راغے تیرے پار بھی مثال تو جیت پوش پخوا چ کلا غریبی ڈیر وا گٹے مٹے میں جانے شو اگستے چمان میں اوکل چیم پیجنے دا سو کنا بیل بانے ہو باسی سلور طرفون بانے ہو دخوری ہو بلاک جوڑ شی ناغا چو باسی نے بیاڑے رہے مجھے پراتے ہی اوچھ دین روز تا بھائی ہو سڑے با اب اے جوڑو دیوال بے جوڑو لگے دیوال میں مجیبا جوڑو دیوال بانے بناس تو نے پشا شا بتا چم بے لگو سو تار مار بم دن سب ادا سے ہو سب ادا سے ہوگا نا گڑ وڑ بو یو دے کم چوت بل دے کم چوت نہیں دا پا رہے بیا خٹا او آگ گلخ ایک بے بوس وا چول ایک بے خلق کو گر دے دو بیا بیا نینے بے دیرا نرم گارا جوڑ کے دا گارا ہوئی گارا تو دا بے راگستا لاشو کے بیا پا گئی دا سے اور تپلخ دے تو ہوئی دورے بات آلے یعنی اگر سولے اگر کو گوالے دا گئی پٹول لپا جا ٹول یو شانتی شی گنا دوربت علیہم الذل والمسکن دا ٹول قوم کا قوم چکم دے قوم کی قوم پریبانے او تپلشو
الذلت و رسوائی والمسکنہ و غریبی. تم کہا سلام اسے ہمارے چڑوسی کو چڑوس یعنی مالدار خوڑیر دی لیکن تمہارے بخیل لے کے نا چیو پیسہ دینے سے ہوگی. خدا ذلیل و مسکین قوم دے دل تک مولانا عبد المالک دریا آبادی لکھ لی نور زینوں کی لکھ لی چد یہود و تمول مالداری ڈیرا مشہور دا لیکن قرآن کریٹسائز کئی داغی شمتیا دنیا کے دا ٹولنا شمترین قوم دا یہود دیخ لگی پیسے پزان امن لگی آگی سودی کاروبار ٹول لگی دیکھ دیتا وہی تھوپ دی گئی تھوپ دی گئی زمان استاد مانا کی ٹاپک لش ودورے بتا رہے ذلت و المسکنا اور ٹاپک لش آپ دی بانے ذلت و مسکنت غربت پر آ گئے. غربت دا مطلب نہیں چ مالدار نہیں دی مالدار دی لیکن حالات دا غریبان بدتر دی بدتر دی سڑے چ سمر مالداری داغا جامو تو گورا تارا جڑا درشی جی بس لس روپے اور کھاؤں نے لباس تا لباس پشانتی نے خوراک تا خوراک پشانتی نے پیزار تا پیزار پشانتی تا مالدار اثر کار کے دل پگار دی پہ انسان مان دی و با وقت شدی بغضب من اللہ دا اللہ پا غضب داول پریمان کلم ذلت راضی کلم مسکنت راضی کل دا اللہ پا غضب اختگی وجہ خیتا تا دا پا دے وجہ چی یقیناً و دی چو کفر بے کو دا اللہ پایا تنو بان دے آیات الہیہ میں انکار کو ویقتلون النبیین او قتل البے پیغمبران بغیر الحق دے. بغیر الحق مانا دارا چی دا انبیاء دا قتل اگا طریقہ غلط ہو سو مطلب پیغمبر گناہ ہونے کی چی منگے قتل کو خلا نے کہی زنا نے کہی بدکاری نے کہی قتل و قتال نے کہی بس یہ قتل ہے دینے رو رسو نو قتل ہے دے ظالمانو دو وجلو آ طریقہ غلط ہو لگے انہیں بھی بہرا نہیں ہونو داغا پر سر بانے بہرا کے خدا پدوا کا سب بہرا کلخ تردے چنم تب رو رسے نہ ٹکڑے پر ہوتا دے تب غیر الحق ہوئی دا مطلب نہیں جے پیغمبرانو کے نسو گناہ کر دیئے قتل نا طریقے غلط ہوا غیر انسانی طریقہ دا یعنی طریقہ ناجائز دا قتل دا نبی اسم جرم دے خودی چے کما طریقہ اختیار کرے واقع طریقہ صد فیصد غلط دا یہ سڑے تا نیول دے حدیث کرا دی دیر انبیاء دا سو چاہ ودی دا اس پر پا منگز منگزول پوس پر سنگ منگزی گی اخکارا چلتا کہ بیوارا چلتا میخ اور منڈلے ہو اب بیا ٹکاؤ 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 تردی پور چکھے ترو رس را سے منگس کو نہیں چتا روال انسان کی اٹھن بے راضی دیکھ خدا چتا شیٹ جڑکڑی دا منگز پشاند ور ٹکول ہی بگئی پاکا بیا پا ٹکول و ٹکول و ٹکول و تخکہ تراول ہے حدیث کشتا راک یوز آل منشار علا راس ہے اب آئے راسو چاہے منشت و منشات دا اس پنے بانے منگزول خواہ دا گورا اس پتہ لگے گی دا اللہ دین نمر قیمتی دے مونگ تو ہم مفت ملو شہر دے گا نا یعنی مونگا دا دین دا زدکڑی دا پارا بار نیو تلی دا دین دا معلومول دا پارا بار نیو تلی دا دین دا حاصلول دا پارا بار نیو تلی پخپل کور کے مونگ تا دین ملو شہر دے دا اللہ فضل لے پا مونگوان دے اور نبی علیہ السلام دے دا پارا دمر قربانے گئی دا غی وجود منگزولش لیکن اگی دا دین نوڑی دیا کا طریقہ ناجائز وا بغیر الحق ذالک بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغیر الحق ذالک بما عصوا دا پرے وجہ چی دی نافرمانی کولا گناہ کولا وکانو یعتدون ودوی زیادے کو ان کی یہ آیت کریمہ پا دلے باپ کے چونکہ ایک الگ تفصیل زیادہ تھا انشاءاللہ سار کے پھر ہوئی اقول قولی حاضر.